خود غرضه خپل مطلبه زمانه شوه، دروغجنه مذبذبه زمانه شوه او دې بې شرمه مغربي تهذیب د لاسه بې حیا او بې ادبه زمانه شوه. مشر کشر خپل پردی پیژندې نشي، نااشنا او څه عجبه زمانه شوه. د وړو لویو د سترګو حیا لاړه، ډېره خوشي او بې ډبه زمانه شوه. د الله رسول حکمونه پیمال کیږي، بد عمله بد مذهبه زمانه شوه او ټولې نښې د قیامت دي عثمان غمګینه، نافرمان باغي د ربه زمانه شوه. مور د یو ډېر عظیم نایابه شخصیت نوم دی. مور د یو ډېر عظیم نایابه شخصیت نوم دی. مور په تخلیق کې د الله د اول نعمت نوم دی او بې موره هر قسمه نعمت کوي نیمګړې به وي. بې موره هر قسمه نعمت کوي نیمګړې به وي. مور د دنیا د خوشحالو او د دولت نوم دی او په خپله ځان سیزي خو خپل بچي لمبو نه ساتي. په خپله ځان سیزي خو خپل بچي لمبو نه ساتي. مور په غرمو کې د یخ سوري د رحمت نوم دی او ډېرې خوږې خوږې رشتې شته د منمه خو بس. ډېرې خوږې خوږې رشتې شته د منمه خو بس. مور د زخمی زړه د سکون او د راحت نوم دی او جنت ممکن دی بې عمله چې حاصل شي چاته. جنت ممکن دی بې عمله چې حاصل شي چاته. مور د رضای الهي او د جنت نوم دی چې په تمام کائنات کې نعم البدل نشته. مور د یو داسې خوږې مینې محبت نوم دی او په خوشبویي چې معطر دي ځمکه اسمان رنګینه. په خوشبویو چې معطر دي ځمکه اسمان رنګینه. عثمان غمګینه مور د هغې نزاکت نوم دی.